دا د کندهار ښار دوهمه ناحیه ده. څو میاشتې مخکې کندهار ښاروالي په دې ناحیه کې د فاتحاب د غصب او اساسي جوړولو په موخه دا کورونه ونړول، چې د ښاروالي د مسؤلینو په وینا دا کورونه د فاتحاب پر سر او د فاتحاب د حریم د غصب په خاطر نړول شوي دي. د دې سیمې اوسیدونکي وایي د ښاروالي کارونه اوس په ټپه ولاړ دي او د دې ترڅنګ ژمی هم را روان دی. که دا کارونه همداسې پاته وي نو دوی ته به ډېرې ستونزې جوړې شي. دوی وایي یا دې ښاروالي خپل کارونه مخته یوسي او یا دې هم موږ ته اجازه راکړي چې خپل کورونه بیرته ورغوو. 15 ورځې بعد موږ کار پر شروع کوو. کار یې دغه دی چې دا یې 5مه میاشت ده. د مسؤلینو څخه غوښتنه څه ده؟ د مسؤلینو څخه دغه غوښتنه ده چې وروره پخوا زور دغه د ټوپک ژوند و، اوس د ټوپک ژوند نه دی. تاسې راغلي یاست واجب دا وطن ابادوئ، دا وطن ته وایاست چې زموږ دی، نو چې ستاسې دی واجب خو دا وطن سره کومک وکړئ. تاسې کومک نه کوئ، نړېده کوئ. دغه پاتاو دی، دا پاتاو یې نړولی دی. پسې غواړو چې دا پاتاو جوړ کړي. وروره دا پاتاو 4 میاشتې کېږي چې نړولی دی. 4 میاشتې کېږي وروره. اوس مشکلات تر هغه موږ ته ډېر شو، د راوله اوس موږ ته مشکلات ډېر شو. مخ ته اوبه وروره روانې وې، سمې دمې روانې وې، ول سړک ته اوبه اوړي. اوس سړک ته نه، اوس وروره اوبه راسي موږ کورو ته راوړي. پاتاو دغه دی، پر دغه حال دی. کورونه مورونه مو ګرده نړېدلي دي سره. مخ ته وروره که ګودامونه که لارې جوړې کړي دي، مګر مخ ته چې پاخه ځایونه دي، پر هغه ځایو باندې کار ولاړ دی. بس زموږ غوښتنه دغه ده چې دا د پاتاو دا جیر راپخه کړي، هغه زموږ اندازه معلومه شي چې موږ بېرته خپل کار پر وکړو، خپل یو ځای پر جوړ کړو. اوس نو دغه پرده پرجې مو لګولي دي، دیوالونه مو پرجې دي. د کندهار د ښاروالي بیان سیف الله عاصم وایي د دې فاتحاب کارونه یې ځکه درولي چې یوه برخه یې نړېدلې او د هغه له جوړولو وروسته به پر دوهمې برخې کار پیل کړي. عاصم وایي د لومړنۍ برخې کارونه یې په یوه اونۍ کې راپیلېږي او د دوهمې برخې کارونه یې په پسرلي کې راپیلوي. دی وایي د دې فاتحاب په مسیر کې هیڅ تغییر نه راځي او نه هم کوم څوک د دوی په کارونو کې ځنډ راوستلی شي. دغه خندق د غصب د مخنیوي په خاطر باندې، د غصب څخه د خلاصولو په خاطر باندې د دې د نړولو چارې راپیل کړې، چې دغه نړول یې تقریبا د شکاپور دروازې څخه بیا د کابل بانک چوک ته نږدې را رسېدلي دي او پاته برخې لا پاته دي. نو دغه خندق چې دغه دومه برخې پاته ده په دې خاطر باندې چې یو وار دغه کوم ساحه چې نړېدلې ده دا ښاروالي په اساسي ډول باندې ورغوي او تر هغه به وروسته بیا دغه دومه برخه جوړوي. نو په دې خاطر باندې چې UNDP مؤسسې ښاروالۍ سره ژمنه کړې وه چې د دې خندق د رغولو چارې به موږ سرته رسوو، یا زموږ په مالي لګښت سره به سرته رسیږي. نو ښاروالۍ تر دې وخته چې د خندق کار پاته و همدغه ته پاته و. نو دا چې اوس ژمی رانږدې سو، د بارانونو او د سیلابونو وخت رالی، نو ښاروالي مجبوره ده چې په نږدې ورځو کې د دغه تخریب شویو برخې د رغولو چارې راپیل. د محل خلکو غوښتنه دا وه چې باید مسیر ته تغییر ورکړل شي، خو ښاروالۍ د دې غوښتنه ونه منله. دا خندق چې پر کوم مسیر باندې مخکې تېر شوی باید پر هغه مسیر باندې همدغسې جوړ شي. د دې ترڅنګ د کندهار ښاروالي په دې وروستیو کې ټول هغه سړکونه او لوی لارې د خلکو پر مخ خلاصې کړي دي چې په تیر نظام کې د خلکو او ترافیکو پر مخ تړلې وه، چې وروستی سړک یې د حاجي عبدالله د کارتې او د یخ کاریز د عمومي سړک یادونه کولی سو چې تېره اونۍ یې د وصل کېدو کارونه راپیل سوه.